پیغمبر ته د یوې ورځې د سبا پته نه لګېده چې زما د ملګرو سره به څه کېږي او ته راته وایي چې رسول الله ویلي دي چې 1400 کاله وروسته اخرې زمانه کې و بیا د خراسان نه جنډې راوځي او بیا به داسې خلک روان او جي دغه ځای نه به پوجونه راوځي او جي هندوستان نه پیغمبر دا ویلي دي او پلنکي ځای نه یې دا ویلي وسړیه لږ عقل سره خو دا خبرې وتلی پیغمبر علیه الصلاة والسلام پیشگویانی نشي ورکولی پیشگویی به څوک ورکوي هغه به هغه الله ورکوي چې لهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون دا کارونه چې څوک کوي د هغه انجام به جهنم وي دا پیشگویي څوک ورکوي پیغمبر دا پیشگویانې چاله نشي ورکولی رسول الله په علم غیب باندې اول اعتراض د رسول الله د زمانه منافقانو کړي رسول الله مبارک ترال یا رسول الله دلته یو دوه کانی دي مونږ ته علاج ناراضي نبی علی السلام راغی کولنګ اوچت کچ یو گزاري و داغې نه یو برېښنا لاړه رسول الله مبارک ته نظرونه زین اخکارش حتی کې چې پاغه برېښنا باندې د شام ځینې معنی اخکارش نبی علیہ السلام فرمایل زما امتیان بداهم فتح کوي چې دویم گزاري وه نو پاغي برېښنا لاړه د فارس معنی اعلان ورکړه چې زما امتیان بداهم فتح کوي هغه زمانہ کې منافقانو کنه لکه دې زمانہ کې چې وهابیان چې یو بزرگ دسې خبره وکړي چې 2 کاله بعد دسې کار کېږي یو د منافق شروع کو هو دې چا په دې خبره کړ ها زمانہ کې منافقانو غټي غټي ګيري پریخي رسول الله مبارک سبه جمعات کې منځونه کول یو د منافقانو یو ګوره کنه دا پیغمبر د خپل مرګري په داسې دوکا کوي د کافرانو د ډار نه ځان نه خندق تا و یو مرګرو ته په دې دوکا ورکوي چې زلس کاله بعد حالاتونه هم خبر ته د دې نه چا خبره چا محمد رسول الله ته خبر یو د اعتراض دی وسنه نه دی دا د نکونو هغه زمانہ کې منافقانو کړو د رسول الله په علم غیب باندې اول اعتراض د رسول الله د زمانه منافقانو کړي یو د خندق په غزا کې شوی دی او یو د تبوک په غزا کې چې رسول الله مبارک واپسې کې را روانو یو ځای کې قافله واړه ولنو او خداسه سره دا یو ناو تلاړه او خستنه شو رسول الله مبارک زما اوخه نشته دی علي صاحب ته وګرځيګا زما اوخه پیدا کا منافقان आवाजې خړې کړې کدا پیغمبر خپل اوخه دی پیدا کی دی وې ز پدې پويګم د اوخه نه خبر نه دی د دعوګر د پیغمبري ګور اول اعتراض غیدا رسول الله مبارک وې داسې غصه او راوي فرمایي وې مخ مبارک تک سر د غصینا یو راوي وې ما رسول الله مبارک دومره غصه کله نه ولیدل لکه پدې ورځ چې غصه پاسه د الله ثنا ویلا به او فرمایل والذي نفس محمد بيده ما اعلم الا ما علمني الله تعالى فغزات میری قسم چې زما روح داغه په قدرت کې دی ګوره ما ته علم نشته او چې څه علم دی ما ته خدای را کړی دی اذهبوا الى وادي كذا وكذا وشعوب كذا وكذا زي لار شي فلاني ناوتا فلاني ونی تلار شي داونه پجرله کې زما داونه دوخي پړې نه خته دی اوخه می زور لګی چې ما تراشی خود اوخه پړې داونه پجرله کې نه خته دی راتلې نشي صحابه کرام چلاړو مکه شان ته دوخي پړې داونه پجرله کې نه خته اورای واسطه رسول الله مبارک د دې حالاتو نه خبرو لیکن انبیاء دا شینه په کشفونو نه کوي دنیا دار اسباب ده دار اسباب کی کارونه ټول په اسباب باندې خدای تعالی ډیر کارونه تاسو ګورئ نه خدای په اسباب کارونه کینو پیغمبران بسنګ به سبب کارو کی چا بسترګي پټي کی ما کښه پوری دو ورشه داسې چل لینا انبیاء او اولیاء داسې کینا اگر کاغی ته خدای علم ورکړل دي شینو لیکن اسباب باندې غي کار کوي او شی مې ورک دی ورشه تاسو لټيږي ورپسې دا دلیل دی نه چې رسول الله مبارک باندې خبر نو تقریر وکا وی تاسو کې ځینې خلک پیدا شوي زما په علم اعتراض کوي حذیفه سے پاسه دا یا رسول الله چا اعتراض کړی دی رسول الله مبارک دومره غصه او استا پلار اعتراض کړی دی خاموش کېناست رسول الله مبارک چې تقریر سخت کا عمر فاروق سے پوښتنه چې نبی علی السلام غصه دی پاسه دا ويا رسول الله رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبك نبيا وبالقران اماما وقدوه دا الله پیغمبر پدې رضایم چې الله زمنګ رب دی اسلام مدین نه ته مخکله پیغمبري قران مو امام او قدوه ده یا رسول الله من تعفو کا خدای بتا تعفو کی کمن کې هر چا صبري کړي هغه عفو ورته وکا
رسول الله مبارک اعلان کفال انتم منتهون آیا منکیږي با بیا به زما په علم اعتراض نه کوي زر صحابه کرامو بچغي والی یا رسول الله نعم بیا به اعتراض نه کوي رسول الله بیا ورته وی فهل انتم منتهون من شوي بیا به نه کوي اعتراض خلق وی چې نه بکو پدریم کرته چې اعلان چغته وستا نبی علیہ السلام را کوش صحابه کرامو ته ویزه اوس خندق بیا وکنه